سلامونه ملګرو. پرون ورځ موږ پوزیشن باره کې خبرې کړې وې چې پوزیشن به موږ څنګه برابروو یو ایلیمنټ ته. د هغه ویډیوز پراپرټیانې مو ویلي او ویلیوز مو ویلي چې ریلیټیو، ابسولوټ، سټیکي، فیکسډ او سټیټیک ټول باندې مو خبرې کړې وې. نو هیله ده چې په هغه باندې مو پوه شوي یئ. او نن ورځ راځو موږ انکر ټیګ وایو. انکر ټیګ ما په HTML کې ډېر په تفصیل سره تشریح کړی ویلی مې، زه تاسو سره هغه لینک هم شریکوم. که مو وخت پیدا کړی یو 10-15 منټه ورکولی شئ هغه هم وګورئ او دلته هم پرې کار کوئ، انشاءالله پوه به شئ. اول خو تاسو ځان پوه کړئ چې موږ انکر ټیګ څه دپاره وایو. لینکس موږ د دې دپاره استعمالوو خپله دا ویب پیج زموږ ټول لینک وي. تاسو چې هر یو څه باندې کلیک کوئ، فرض کړه لوګو راځي په هغه باندې کلیک کوئ، تاسو یو څه دوړي دا ټایټل د دې باندې کلیک کوئ، دا ډیپ د دې باندې کلیک کوئ، همدا شانتې لاندې ایمیجز دي په دې باندې موږ کلیک کوو، نور ویب سایټ ورسره کلیک کوو او هغه کنیکټ کوو، یا نور ویب پیجز چې کوم دي هغه موږ ورسره کنیکټ کوو. که تاسو خیال کړئ زموږ سره اصل کې یو پیج وي بس هغه کې موږ کلیک کوو، نورو ځایونو ته ځو. یو ویب سایټ ته چې کله موږ لاړ شو هلته کې موږ کلیک کوو، موږ ته وایي چې ته نیکسټ شه او بس پریویس لاړ شه. دا ټول شیزونه د څه په واسطه باندې کېږي؟ لینک په واسطه باندې کېږي. یو مینیو موږ ګوره جوړه کړې او دې ځای کې هوم مې او دغه شانتې کانټیکټ او دا کله چې کلیک کوه کانټیکټ ته لاړ شي. که ایمیل وي ایمیل باندې کلیک کوو ایمیل ته راځي ډایرکټ. نو دې کې څه پیریان نه دي ناز ښه. زموږ او ستاسو غوندې انسانان راځي او دغه څه کوي، لینک کوي ورسره، ساده کوډینګ کوي. نور دې کې داسې خاص کوم کمال نشته ده. نو ساده درته وایم او ما خو درته ویلي وو چې پروجکټس کې راځي مخې ته بیا وایو په لینکس کې موږ آیکانز او غیره شیزونه لګول کېږي، هغه ټولې خبرې موږ کوو، مشکل نشته ده. خو ساده تاسو اوس په لینک انکر ټیګ یا په لینکس باندې ځان پوه کړئ کوم ځای کې جنریټ کېږي، کوم ځای کې جوړوو. دا د HTML کار د خپله لینک چې زه کله جوړوم دا برته په HTML کې جوړوم. دلته کې راځو ګوره ما 3 فایل اخیستي، ایمیجز، ډسپلی او بل ډسپلی چې دا ډسپلی نه به د دې نوم چینج کړم څه شته به واړم. دلته کې زما سره شته دا خو بل ځنی کوم فایل و هغه دغه کې ما تغیرات راوستي دي. دې نوم به زه چاته چینج کړم، دا به زه انکر ته چینج کړم یا لینکس ته به چینج کړم. صحیح د لینک ته به زه چینج کړم. دا زموږ سره دا نوم شو. ښه اوس راځو موږ دلته خبرې کوو. دا HTML فایل شو زموږ سره، صحیح ده که نه؟ هماغه فایل ده او دوباره زه دا بندم کړم، بیرته به یې خلاص کړم. تاسو اوس ورته ګورئ. ښه کریټ ا فایل. ښه دغه فایل مو کلوز کو. دا فایل موږ اوپن کړلو، ایمیجز په نوم فولډر ده. بیا په دې کې 2 فایله دي، په بل فولډر همدغه فولډر کې زموږ سره لینکس او بل د CSS فایل ده زموږ سره. دې ځای کې ما ساده ډیزاین کړی ده، کوم شان ډیزاین مې کړی دو دا به زه بیرته اوپن کړم، بند شو رانه. دغه شانتې ډیزاین مې کړی دو. ګوره ورته دا زه لایو سرور سره به زه دا اوپن کړم، تاسو یې کتلی شئ. دا زموږ هغه ډیزاین ده. اوس موږ زه راځم دې ځای کې یو 2 لینک تاسو ته اخلم او بیا دې نه پس په دې باندې موږ کار کوو. را به شم دې سر ته، اول سر ته به راشم. په دې اول سر کې به نن دلته کې موږ څنګه غواړو چې موږ یو لینک جوړ کړو، برابر کړو. او تاسو به سمپل اول به زه داسې وکړم چې یو 2 بریکه به ولګوم، ټیک تو، دا دې بریک، دا دې بریک او دا دې بریک. بل ته راشو موږ یو دانه ټیک واخلو. تاسو چې څنګه ای ولیکئ یا به تاسو راشئ په خپله باندې به نه ده لیکلو په واسطه باندې هم کولی شئ، او که نه غواړئ چې صرف ای ولیکئ یا بس ډایرکټ درته راځي مشکل نشته. ای مو ولیکل او پریس کړئ، ورته ګورئ داسې کې به تاسو ګوره انګل بریکټ مې سټارټ کړو، ای ده. بیا دې نه پس دې کې کومه پراپرټي چې ده هغه دې سره چې ده موږ څه وایو دې کې د دې کوم اټریبیوټ چې ده هغه href ده. دا اټریبیوټ د دې ښه دې اټریبیوټ چې ده هغه href ده. او href کې مطلب دا د هایپر ریفرنس موږ یو ریفرنس ورته ورکوو. د څه شي ریفرنس ورکوو؟ دا کړه کلوزینګ ټیګ، دا سټارټ شو دې کې دا ټیګ کلوز کېږي. دې مابین کې چې زه هر څه ولیکم هغه به ماته په ویب پیج باندې شو کېږي. فرض زه چې شی ورسره لینک کوم، زه غواړم دې کې څه ورسره لینک کړم، سیف آنلاین اکیډمي زموږ چې کوم پیج ده هغه ورسره لینک کړم، یا ګوګل یا یوټیوب هر شی چې وي سیف آنلاین اکیډمي پیج به ورسره لینک کړم. زه فرض کړه تاسو ته وایم که نه، دا زه غواړم چې زه ورسره څه کړم، دغه کړم، ورسره لینک کړم. ټیک شو، دا ما لیکل وکړل. تاسو چې اوس دلته راشئ خپل ویب سایټ ته وګورئ، دغلته زما سره یو دنه لینک راغللو. لینک ته مو خیال ده دا داسې ته راغللو لیکل کېږي، خو دا ګوره ډېر واضح نه ښکاري، ډېر دغه ښکاري، وړوکی ښکاري. نو د دې دپاره چې دا غټ ښکاره شي اول به داسې وکړم چې را بسمه هیډ ته، او په هیډ کې به دننه زه هیډ نه باډي
باډي ته به موږ دغه وکړو سایز به ورته غټ کړو که نه فنټ سایز به څنګه کړو فنټ سایز به راواخلو او دا به موږ 50 پکسل کړو ټیک دو او نور څه ته ضرورت نشته وغیره که فنټ ونټ که ورسره چې وي تاسو فنټ پیبلي هغه تاسو سره کولی شئ چې ولګوئ دا طریقې سره دا ګوره ډېر زیات غټ شو لږ به یې کم کړو نه یې کوم همداسې غټ غټ صحیح ده ښه دا موږ سره دا راغللو صرف به داسې یو کار بل وکړم ګوره دا ګوره ټول برابرول غواړي ښه کوډ یې تاسو دماغ باندې ډیپینډ کوي چې تاسو سره رقم ته جوړوئ هغه رقم ته یې جوړولی شئ بریک مې ختم کړلو دې باندې اوس موږ کار کوو دلته کې فی الحال ما ریفرنس نه ده ورکړی هیڅ شی هم ګوره نه دي کړي دا لینک د صرف کلیک کوي ګوره دا وزټډ شي کله چې سور شي ګوره کلیک کو دا وزټډ شي وینئ دا زموږ سره کلیک ده کله چې موږ هلته لاړ شو دا به وزټډ راځي دا اوس فی الحال ګوره ګرین کلر کې وي چې کله دا وزټډ شي بیا دا پرپل یا بلو کې وي بیا چې کله وزټډ شي بیا پرپل بانجاني کلر ته وړي اول آسماني کلر کې وي بیا چې کله موږ دا کلیک کو هغه بیا چېرته وړي دا زموږ سره بل رنګ ته وړي بل کلر چې پرپل بانجاني کلر ته وړي هغه ته وزټډ ویل کېږي او چې کله دا سور شي دا ګوره اکټیو ده اوس فی الحال چې یو کلیک پې وکړو نو ته اکټیو وایي بیا هغه ته وزټډ وایي ټولو باندې کیسې کوو اوس راځو ورته ښه د دې نه پس چې موږ کله راغللو دغه ته دا اوس ګوره ما دا واخیستلو دا یو لینک ما راواچولو بل راځم یو بل لینک هم اخلم فرق دا زما سره څه ده دا زما سره پیج ده صحیح ده او بل ته به راشم ګوره بیا دې ځای کې یو بریک لګوم یا راځم یو بل بریک به ولګوم اوس به دلته کې راشم بیا به انکر ټیګ واخلم او دې ځای کې به زه ورته ووایم دې ځای مابین کې به لیکل وکړم چې فرض مثال یوټیوب دا یوټیوب ده زموږ سره د چا یوټیوب ده زما یوټیوب ده صحیح دلته کې تاسو چار سایل کې هغه به راځي ښه دلته کې به یو بل انکر ټیګ واخلم د څه شي په نامه باندې انکر ټیګ اخلي انکر ټیګ اخلي پیج ورسره لینک کوي وغیره فایل نه ورسره لینک کوي بل ځای ورسره لینک کوي چې کوم شی ته وغواړې موږ وګوره په هلته نه ده داسې کار کول او غټ پاراګراف ارټیکل به زموږ سره لیکل شوی ارټیکل سر او اخر به موږ لینک کول صحیح ده په دې طریقې سره دا ټول کېږي تاسو به دا زده وي انشاءالله اسانه ده دې باندې بیا موږ کار کوو دې نه زموږ خلاصون نشته کار مو له همدې سره ده اوس صرف اوس تاسو دلته ځان پې پوه کړئ چې انکر ټیګ بیا زه هلته کاروم تاسو ته پروجیکټس وغیره کې خو تاسو باید پوه اوسئ چې څه طریقې سره راځي او څه طریقې سره کېږي یو بل درته اخلم یا بالکل بل اخلم نه بس دا دوه کاپي شاپي دي ښه دا مې واخیستلو یوټیوب شو دا زموږ د چینل صحیح ده او دا څه شی ده دا زموږ سره پیج ده اوس به تاسو راشئ د هایپر ریفرنس کې نه ده دې ځای کې به ورته د دې ریفرنس ورکړئ کوم لینک کوم وغیره هر څه چې وي تاسو غواړئ ورسره لینک کړئ فرض که دلته کې زما سره زه تیار راغلی یم ګوره دا ما پیج خپل پیج اوپن کړه هغه پیج ګوره دا زموږ پیج ده دا فرض که ما دلته تیار اوپن کړی ده صحیح ده که نه اوس زه غواړم چې دا لینک راواخلم لینک دلته تاسو یو آر ایل باندې کلیک کړو دا به ټول تاسو سره سلیکټ کړي نو کنټرول سی په واسطه باندې دا را کاپي کوي یا ډایرکټ راشئ دا مو چې را کاپي کړلو نو را به شئ بیرته خپل فایل ته مو د ایچ ټي ایم ایل ته او دې ځای کې به دا ورکړي فیسټ کړئ ګوره دا ایچ ټي ټي پي ایس کوم د دې کوم پروتوکولز وغیره چې دي هغه دې ځای کې راځي او لیکل کېږي ورسره دا به دې طریقې سره موږ فیسټ کړلو اوس چې زه کله راشم دلته کې او خپل پیج ته او زه کله دې باندې کلیک وکړم نو دا به زما سره چېرته ځي په همدغه پیج کې ګوره چېرته لاړلو چېرته هم لاړله نو هغه یې اوپن کړو زما سره ډایرکټ زما چې کوم پیج د هغه به راسره اوپن کړي ډیپینډ په نیټ باندې کوي که نیټ دې تیز وو خو بس ډایرکټ په یو غنټه په یو سکندو کې به ته اوپن کړي که نیټ دې تیز نه بس بیا ورته کښېنه چای ورته چکه صحیح ده اوس زما نیټ دغه ده ډایرکټ ما ته چېرته لاړلو هغه زموږ پیج ته دا لاړلو همدا شانتې راځم زما سره چې کوم دا اوس ګوره دې کې یوټیوب زه غواړم لینک هم دا زموږ یوټیوب ده او فرض که دا زه غواړم چې ورکې لینک هم نو همدغه ده لینک به تاسو سره موجود اوسي چې هر څه ته ورسره لینک کوئ یا هغه فایل وي د فایل نوم به ورته ورکوئ دغه ځای کې مکمل فاتح ورته ورکړه کله چې کلیک کوي هغه به هغه فایل ته ځي پیج ته ځي هم درته ښیم څه طریقې سره کولی شئ ګوره که دې ځای کې نه ده زه غواړم چې یو فایل اوپن شي همدې ځای کې فرض که موږ یو فایل جوړو د ایچ ټي ایم ایل په نوم باندې دلته راځم او دې ځای کې زه یو فایل جوړوم نیو نفس به راشم دلته کې او ټیکس او دلته کې به زه څه وکړم چې یو فایل به جوړ کړم سیف اکیډمي صحیح ده ډاټ ایچ ټي ایم ایل دا زما سره فرض کړئ یو پیج ما جوړ کړلی یو ویب سایټ مې جوړ کړی ده دا زه غواړم چې ورسره لینک کړم ټیک ده دې کې اوس پرې لیکل نشته دا به زه کلیک کړم او دا خو دغه شانتې راغللو زه غواړم چې دا لږ ټیکس ایډیټر سره اوپن کړم او دې کې لږ دانه زره لیکل وکړم دا به زه داسې کوم چې دا به زه ټیکس ایډیټر سره اوپن کړم اوپن مې کړلو چې کله مې اوپن کړلو دلته کې دا فایل راغللو نو زه داسې کوم چې ایچ ټي ایم ایل دا هم غټ غم ده اوس که نه به دې کې موږ کوډ لیکو ښه ایچ ټي ایم ایل او بیا به دې کې موږ
څه جوړو ساده دی کوډ به تاسو راواخلئ اول به هغه هیډ واخلئ دی کې او بیا به دې نه فرست راواخلو د دې باډي به واخلو صحیح ده باډي څنګه راغله باډي او دلته کې ټایټل ورکوئ ورته هر یو ټایټل چې تاسو ورکوئ د دې دننه زه یو دنه هیډ ون اخلم مانا یو غم خو نه ده که نه ساته یو فایل ما جوړ کړ دا فایل ما جوړ کړ او زه اوس غواړم چې دا سیو یې کړه راشه خپل فایل ته دی او دې باندې کلیک وکړه چې شی راغلی که نه دی خو دغه ده راغلو صحیح دا زما سره ویب سایټ ده فرض کړه زه غواړم چې دا اوس دې کې لینک کړم کله چې زه په دې باندې کلیک کوم باید ما هغه دې ویب سایټ ته ما یوسي او تاسو به سمپل همدلته راشئ یا په دې ځای کې به د دې چې کوم هغه فات یا به تاسو ورته ورکړئ فرض کړه زه ورته وایم چې سیف اکیډمي دا مې چې کله کلیک کولو دې فایل ته دې ما وړي نو اوس به زه راشم دلته کې او دې ځای ته به راشم او دلته کې به دې باندې زه کلیک کوم ګوره دا ما سره اوس بلو ده فلحال ځکه دا نه دی ویزیټډ شوی دا ویزیټډ شوی دې باندې ما کلیک کړی و اوس چې کله دې باندې کلیک کوم او دا ګوره اکټیو شي سور شي بیا دلته کې ګوره هغه پیج ته ما ډایرکټ وړي خیال هم د ورته هغه پیج ته زه وړم نو همدې طریقې سره بیا موږ پیجونه جوړو وغیره شیزونه به غونډ فایل چې کله موږ اپلوډ کوو په ګوګل باندې یو فایل کې نه ده موږ ټول فایلونه وراچو چې کله کلیک کوو یو پیج بیا بل پیج ته ځي بیا بل پیج ته ځي تاسو به تیار پیجونه جوړ کړي وي که نه فرض کړه یو کس راځي په دوايي باندې کلیک کړي یا دوايي باندې چې کله کلیک وکړي نو ډایرکټ بس بیا بل پیج ته لاړ شي د هغه دوايي مربوط غونډ لیست ورته راوړي فرض کړه یو دوايي د پکې اچولې وي شل د پکې ور اچولې ټول دوايي لیست سره راشي دغه ځکه د لیکل شوی د دې لپاره استعمال دي لپاره دا تاسو کولای شئ په همدې طریقې سره جوړ کړئ ورسره لینک یا فرض کړه ویب سایټ جوړوي د ځکه دوا دی دوا نوم ولیکه صحیح دلته کې دوا نوم ولیکه همدا شانتي ورسره لینک نو کله چې یو څوک راځي هغه دوايي په کار وي اوس ساده تاسو کار کوئ کنه دومره غټه غټه کیسې خو موږ نه کوو نو بس فرض کړه دا دوا ده ماکسل دی فرض کړه ایگمنټین او وغیره شیزونه دي او ماته نومونه نه راځي ډاکټر نه یم په دې مې چې کله کلیک دا ما د غلطه دي دوايي نو لیست ته راوړي لکه څنګه چې دې فیش ته راوړم دا هم چې کله وشولو اوس به راشو بیرته واپس خپلو کیسو ته کیسې مو دغه دي فرض که زه غواړم چې همدغه یوټیوبر کې لینک هم نو بس سمپل داسې کار وکړه چې دا راواخله کافي که دا لینک کافي دې کړل راشه دلته کې بیرته راشه خپل ایچ ټي ایم ایل ته زه کیسې درته زیاتې کوم په دې خاطر درته پکې زیاتې کیسې کوم چې تاسو زیات پوه شئ زیات یې تشریح کوم په دې خاطر زیات تشریح کوم چې تاسو وکړئ زیات پې پوه شئ دلته راځو بیرته واپس په دې چې زه اوس کلیک کوم به بل ځای ته وړي چیرته یې وړم یوټیوب ته یې وړم د چا یوټیوب ته یې وړم زموږ چې خپل کوم یوټیوب چینل ده هلته یې وړم دا ډایرکټ دغه ځای ته راغللو نو که تاسو هر شی غواړئ سی وي وغیره شیزونه مو ورسره وي هغه ملګري چې دی یو دانه سیسټم جوړ کړی و او کنټرول شفټ ټي سره به بیرته واپس کړئ خپل ټیک دی نه بیرته واپس دا شانتي لاړ شئ وځئ دغه شانتي به راشئ ټیک شو اوس زه غواړم چې دې ته دغه وکړم یو ډیزاین ورکو یو روغن ورکو یو سټایل ورکو ورته دا موږ څه طریقې سره کولی شو په دغه کیسې مهمې دي که نه باید تاسو په دې باندې ځان پوه کړئ ما نه باید دا پوښتنه وکړئ چې موږ غواړو دې ته یو ډیزاین ورکو یو سټایل ورکو دا موږ څه طریقې سره ورکولی شو نو دې دپاره اول زه غواړم چې رنګ د دې زه ختم کړم مکمل د دې لاندې چې کوم ټیګ وغیره شیزونه دا شیزونه که موږ غواړو ورنه ختم کو نو چې تاسو غواړئ دا شیزونه ونه ختم کړئ د دې دپاره به تاسو داسې کار کوئ چې را به شئ دلته کې چې راغله یا د هیډ نه پس دې ځای کې به موږ هیډ نه پس دلته کې به زه څه وکړم انکر ټیګ به واخلم او زه ورته وایم چې دا انکر ټیګ نه د دې ټیکس ډیکوریشن نه ته اول ته څنګه که دا راته بیخي نن که نن یو ملګري ما نه پوښتنه مو وکړله ما ته میسج کړی چې څنګه کولی شو د دې د لاندې چې کوم خط و لنډرلاین و دا ورنه ختم کو اوس ګوره ختم شو ساده زموږ ټیکس ده بس چې کله کلیک کوي ګوره یوټیوب چینل ته موږ وړي دې طریقې سره دغه دې چینل ته ځي همدا شانتي که راشي په دې بل باندې کلیک کړي ګوره دغه ویب پیج ته ځي خیال هم ده ورته دغه طریقه شوله بله خبره زموږ سره د څه شی راغله ګورې هغه ډیکوریشن چې موږ کوم هغه مو ورنه ختم کړلو که تاسو اوس غواړئ چې فرض کړئ دې ته وغیره کلرز ورکړئ یو څه بل څه ورکول غواړئ دې ځای کې چې څنګه مو عادي نور شیزونو ته ورکول دې ته یې هم ورکولی شئ دا غواړئ ټیکس لاین کې او پانټ ورته زیات کړي او لیکل ورته زیات کړي بیک ګراوند ورکړي او پیډنګ ورکړي ټول شیزونه ته دې ځای کې کولی شئ خو دلته زه راځم اول به داسې وکړم دې ته به زه بیک ګراوند کلر ورکړم کوم قسم د بیک ګراوند کلر ورته ورکړئ بیک ګراوند کلر به ورته ورکو براون صحیح ده او د دې شي کلر به څنګه کو د دې لیکلو کلر به موږ ورته یلو کو یلو
صحیح دا مو یلو کړلو. همدلته به راشو تاسو وګورئ چې څه چل کېږي. دا وګوره دې ته تاسو څومره ښایسته راغللو یا لکه اوس د دې طریقې سره دا راځي. را به شم بېرته کې واپس دې ځای ته یو بل کار کوم، دې ته زه پیډینګ میډینګ وغیره شیزونه ورکوم. تاسو کولی شئ چې فیډینګ ورکوئ، مارجنز ورکوئ، څه شیزونه چې په کار وي هم تاسو ورته ورکولی شئ. دلته اوس راځو د دې طریقې سره هر څه پې تاسو اپلای کولی شئ. دا وګوره په دې هم باید سر خلاص وي. نو بس هماغه کیسې دې درته کړې مې دي چې لاین کوي او نورې کیسې مو کړې دي په دې کې. هغه ټول کومې پراپرټیانې مې درته ویلي دي ټولې پې اپلای کولی شئ. دا هم چې کله وشو بیا اوس دغه کیسه زموږ سره مهم ده. کومه مهمه ده زموږ سره دا کیسه؟ دلته کې موږ راځو زه وایم که چېرته نه ده زموږ چې دا کوم انکر ټیګ دا دی بیا مې دغه کالن ولګولو. دا کالن ده او زه ورته وایم زموږ لینک انکر لینک داسې کوه چې د دې کلر نه ده دا راته څنګه که د دې کلر اوس بلو ده دا زه غواړم چې بل شانتې کړم. کوم شانتې کړم؟ د دې کلر زه غواړم چې چینج یې کړم چاته دا زه چینج کړم. اوس خو موږ سره فی الحال یلو ده. که زه دا چېرته کمنټ کړم تاسو ورته وګورئ، زه راځم دا کمنټ کوم. دا چې کله زما سره کمنټ شو اوس تاسو راشئ دلته کې وګورئ دې کلر ما سره دا شانتې ده. زه وایم چې نه دا کلر دې شانتې نه شي. تو خیر موږ ویزیټینګ کړی ده. که زه دا مکمل ختم کړم د پیج زه مکمل ختم کړم ګوره دې ځای نه او زه واپس راشم دلته کې او زه دوباره دا رن کړم. اوس تاسو وګورئ چې دې ځای کې څنګه راځي. دا یې دې خپل کلر ده دې کلر بلو راځي، دا رقم نه یا تازه بلو راځي. اوس زه غواړم چې دې کلر دا شانتې نه وي، دې کلر باید چینج راشي. نو بس کلر لینک زه ورته وایم چې دا فرض که ماته راوله اورنج دې راشي. څنګه دې راشي؟ اورنج کلر کې دې راشي. نو چې اورنج کلر کې غواړې اوس وګوره د کوم لینک چې ده د دې کلر ماته څنګه کوه دا ماته اورنج که. ولې را نغللو؟ اول خو باید دا پوزیشن ورته زه چینج کړم. څه شو د دې پوزیشن نه ده دا څه شی دی؟ دا لینکس دي. دا لینکس دي. دلته راځو داسې کوو انکر لینک تاسو ګورئ موږ دلته په HTML کې کوم کمنټ کارولی ده. دا خو د CSS کمنټ شو صحیح شو بیخي صحیح ده. دلته به راشو او لینک او د دې لینک نه ده چې زموږ سره کوم کلر دو دا راته څنګه کو دا راته ګرین کو. نو دې طریقې سره د دې کلر ګرین کیږي. بل زه دې باید نورې پراپرټیز هم دلته اپلای کوم. بیا راځو ورته دوباره بیرته به راشم دلته کې نه ده. زه اوس ورته یو بله خبره کوم چې کله زموږ سره د دې ویزیټډ شي دا کوم لینک چې دا زموږ سره ویزیټډ شو. څنګه شو زموږ سره؟ دا کوم انکر ټیګ ده او دا زموږ سره ویزیټډ شو. ویزیټډ مطلب دا چې دا وکتل شولو. د دې کلر څنګه کیږي؟ بیا پرپل کیږي که نه؟ زه ورته وایم چې پرپل کوی مه. څنګه یې که راته دې کلر راته چینج که فرض که دا راته راوله ریډ یې که تک سور دې راشي. بیا دې کلر دې څنګه کیږي؟ سور کیږي یا دې بل کلر ته اوړي کوم کلر چې څه غواړې. فرض که زه ورته وایم یلو یې که راته یلو دې شي راته. دا دې راشي څنګه یلو دې راشي دې کلر وګورئ ورته دا شانتې راغلو. دا الریډي ویزیټډ شوی ده. هغه لینک چې ګرین نه راځي زه درته څه وایم چې دا ګرین نه راځي په دې خاطر نه راځي چې دا ویزیټډ شوی ده. کله چې دا زه وایم لومړي ځل دپاره خلاص شي او دوباره موږ دې ته راشو نو زه وایم د دې کلر دې څنګه وي هلته کې ما چې کوم کلر ورته ورکړی و ګرین مې ورکړی و بیا باید دا ګرین راشي. دا اوس ویزیټډ ده. دا لینک باندې موږ کلیک کړی دا ویزیټډ ده. زه به داسې وکړم یو بل به تاسو ته دغه کړمه تاسو به وایئ چې استاد څنګه هغه ځای کې کیسه خرابه شوله. کیسه نه ده خرابه هېڅ مشکل هم نشته ده. بیرته راځو په دې ځای کې زه یو بل لینک اخلم انکر ټیګ دلته کې راځم زه ورته وایم چې فرض که ګوګل دا وګورئ لومړي ځل لپاره موږ دا جوړ کړ جنریټ مې کړلو دلته کې دې ځای کې ما ورته شی لیکلي هم نه دي. نو زه اوس راځم فی الحال دلته کې او دغه کړم او مای ګاډ تاسو اوس ګورئ
دا وګورئ دا ګرین د زمونږ سره خیال هم د ورته ګرین دو ښه ګرین د ګرین وینئ جی دا ګرین ده دا وزټډ شوی دا کتل شوی یو ځل که زه دې باندې کلیک کوم دې کلر به هم چینج شي دا خو چالو ده اوس که زه په دې باندې کلیک کوم د دې کلر به هم ماته چینج کړي کلیک کوم ګوره دې کلر هم زیړ شولو خیال هم ده ورته دا اوس وزټډ شو هغلته کې مخکې موږ ته کلر بلو راکولو زه وایم چې نه بلو مه ورکوه ولې بلو ورته ورکوې دا ختمت چې ختموي هغه طریقه مې چې بر ورته ښودلې وه یاد مو شي دغه ځای کې نه دا کوډ مې ورته کړی دلته کې تیار ها ټیکس ډیکوریشن او بیک ګراوند کلر دا تاسو دې طریقې سره چینج کولای شئ اوس د لینک کلر دې طریقې سره بدلیږي او دغه طریقې دا شان دي شوله اکټیو دا د مطلب کله چې زه یو ځل کلیک کوم ګوره د یو کلر بدلی ګوره کله چې یو ځل تاسو په دې باندې کلیک کوئ نو دا کلر بدلی اول ځل لپاره چې تاسو کله په دې باندې کلیک کوئ دا کلر بدلی نو زه وایم چې دا کله اکټیو کیږي دې کلر دې بل شان دی راشي څنګه دی راشي ا کله چې دا زما سره اکټیو شو څنګه شول زما سره اکټیو شو نو چې کله د اکټیو شي یو ځل زه کلیک پې کوم د دې کلر بیک ګراوند کلر دلته یو کلر تاسو ته وایم ټیکس او کلر او وغیره هر څه تاسو چینج کولی شئ درته ښایم یې ښه دا هر څه بدلیږي زه ورته وایم چې دا دې طریقې سره واوړي دې طریقې ترې دا چینج شي کله چې دا وزټډ شو دا طریقه نه وي فرض که دا دی په کومې طریقې راسي دا دی په دې خط کې راشي اوس تاسو ورته ګورئ دلته راځو فایل دا نه ده زموږ سره دا فایل ده زه اوپن کوم وګورئ تاسو دا ګوره اوس په دې طریقې سره راغلل کله چې زه کلیک کوم ګوره بل شان دی کېږي ګوره خیال هم ده ګوره چې کله اکټیو کوم ګوره کلر چینج کېږي وینئ که زه دا دلته راشم بیرته درته دغه کم بدل کم د دې کلر تاسو ته به نور هم واضح معلوم شي نو دا بیا موږ هلته عملي کوو ښه په پروجیکټس کې تاسو هم په خپلو پروجیکټس کې دا شیزونه عملي کولی شئ او دلته کې دله تاسو اوس پرې پوه شویه دې طریقې سره کېږي که انکرټیک په ځای تاسو ګوره زیړ شي چې کله اکټیو کړو دا زموږ سره زیړ راځي زموږ سره دا بل چې کله زه راځم زه دلته کې راځم نو باید دا موږ سره ټیکسټ هم چینج کړي بیک ګراوند هم چینج شي وغیره هوور په دې باندې کوو هوور دا د کله چې موږ دې ته کرسر راوړو ګوره چې زه راوړم دا لاس ته چینج شي که نه زه وایم چې دې کلر وغیره هر څه ماته چینج شي دا بس طریقې سره کېږي دا شی مهم ده ډېر زیات امپورټنټ ده اوس راځو دغه شیزونو کې تاسو کلر وغیره هر څه ورته کارولی شئ ښه کله چې زه انکرلینک ته راغلم انکرټیک ته راغلم او دلته کې ما هوور وکړلو هوور مطلب دا چې له پاسه دې باندې موږ کرسر راوړو داسې کوه د دې موږ ته بیک ګراوند کلر نه ده دا ماته چینج کوه کوم څه ته یې چینج کوم دې بیک ګراوند کلر دې بیک ګراوند کلر باید چینج شي چاته انټیک وایټ او دا دې هم اورنج ته چینج شي چې دا کله اورنج ته چینج شو او د دې کوم کلر چې د خپل دا ماته چینج کوه چاته دا ماته چینج کوه وایټ یا ریډ هر یو چې تاسو په کار وي هغه ورته ورکړه او بل چې د دې موږ ته فنټ سایز نه دی دا ماته دغه کا فنټ سایز یې راته زیاتوه څومره یې کم درته ماته داسې کوه چې دا ماته 30 پکسل ته راوله اوس راځو دې کې کوم په دې باندې عملي کېږي او کوم نه کېږي کله چې زه راغلم دا ګوره دا شان دي شو دلته چې راغلم دا ګوره دا شان دي شو چې راغلم ته دې طریقې سره دا څنګه شول یو په بل پسې هلته موږ 50 ورکړی هلته کې موږ 30 ورته وایو ګوره کمایي یې ښه وینئ که نه دا څنګه شي کم شي که زه ورته اتیا یې کم تاسو بیا وګورئ چې څه شی کېږي باډي موږ 50 کړې وه زه ګوره غټېږي هر څه یې چینج شول خیال هم ده ورته همدا شانتې که زه بیرته راشم او دغه هلته کې چې موږ کوم وغیره څه څیزونه پراپرټیانې موږ ورنه کمنټ کړي دي اوله کې چې کومې موږ پې اپلای کولی نو دا به زه بیرته ان کمنټ کوم تاسو اوس وګورئ زموږ سره به څه رقم ته وي عادي حال کې دا شانتې ده چې کله راځم هو ورکوم ګوره دا خپل حالات چینج کوي ګوره دا چینج کېږي تاسو به وایئ چې اوس موږ کولی شو دغه هیډ د فرض مثال چې موږ غواړو دغه هیډ ته زه غواړم دغه چینج کړم په دا هم زه لینک ته واړوم لکه ارور چې دغه ځای کې یو آیکن راوستی و یا تاسو به چا کتلی ویډیو آیکن وغیره شیزونه راوستي کله چې په هغه باندې کلیک کولو هغه به د یوټیوب چینل ته تللو همداشان زه غواړم چې کله په دې باندې کلیک کوم دا زما سره یوټیوب چینل ته لاړ شي دلته کې زما سره پکچر ده وینئ او دا شیزونه وګورئ موږ چینج کړي که زه کله چې زه په دې پکچر باندې کلیک کوم باید دا زما سره چېرته لاړ شي چې کوم ځای ما ورته لینک کړی وي باید هغه ځای ته لاړ شي همداشانتې یو موږ کوو فرض کړه دا زما لوګو راوړی دې ځای کې خپله زه کله په دې لوګو باندې کلیک کوم باید دا هلته لاړ شي نو څه طریقې سره کېږي سمپل طریقه یې همدغه طریقه ده راشئ نورې کیسې درته نه پکې کوم درس خلاص ده دا به تاسو خپله وګورئ نور خپله به پکې ښه ډېر کار وکړئ زه غواړم همدا هیډ نه ده همدا زه لینک کړمه نو بس سمپل دغه سټارټ کا او دا ټول شیزونه به راولي چېرته کې د انکرټیک په مابین کې سټارټ یې دا شو اینډینګ یې دا شو د ټیک صحیح ده
دا به ټول راولي او دې ځای کې به لینک ورکړي د څه شي لینک ورکړي سی اس اس فل کورس لینک ده که نه زه به راشم خپل یوټیوب چینل ته پلی لیست ته به راشم پلی لیست نه پس به دلته کې ماته ډېرې پلی لیست راشي کوم پلی لیست زما په کار ده دا د سی اس اس د کورس پلی لیست دا به راشي او دا به زه دغه کم دا مې چې دغه کړلو دیز نه به دا لینک را دغه کو دا کاپی کو دا مې دیز نه را دغه کو دلته به راشو په دغه ځای کې به دغه کو فیسټ کو دا مې دلته کې فیسټ کړلو اوس زه راځم واپس دلته کې اوس دلته راځم دلته کې خپل فایل ته او خپل فایل کې وراشم بیرته سر ته تاسو وګورئ دنه یو لینک جوړ شولو دا خو چې دا انکر لینک د ور دی خپل اغسټا अगर आप खुद को अपग्रेड करना चाहते हैं अपस्किल करना चाहते हैं और एक हाईली पेड ګوره د نیو لینک جوړ شو کله هور کوم ګوره دا ما خپل حالات څنګه کوي چینج کوي دا ګوره باډي او سایز وغیرہ شنو ګوره څنګه کوي چینج کیږي زه سمپل په دې باندې ګوره کله کلیک کوم دا وزما سره هغه پلی لیست ته ځي خیال به مو نه ورته وګوره هغه پلی لیست ته ډایرکټ راغللو هیڅ هم ضرورت دا کوم دي کې پیریان نه دي نه د دې کې د غټي غټي کې سي دي تاسو با کاریان جو دا اوس څنګه کې زل ته کلیک کوم ته لاړ شي نو دا کوم غټه کې سوا نه ساده دي اوس عکس دی تاسو ګورئ په دې عکس اوس کلیک کوم هیڅ شي نه کېږي اوس چې زه کله کلیک کوم ما به چېرته راوړي ما به زما فیسبوک ته راوړي زما فیسبوک ته مې راوړي ښه خپل به درې خپل فیسبوک ته توخیم دغه دی ټیک شو کنه ما به دلته کې ایروړي نو دا ما دلته راوړي زه داسې کار کوم چې زه راځم بیرته کې خپل کوډ نه بس به راشو خپل ایمیج ته همدغه ایمیج زه غواړم چې در سره لینک هم کومه د ایمیج دا دغه ایمیج ګوره انکر ټیک مې ولګولو دا شی به دې دغه کم فرض کړه دلته کې زما تصویر ده هغه کمپیوټر ولا تصویر نه دا تری باسي فرض کړه زما تصویر لګېدلی او زه دې کې خپل آی ډي فیسبوک یا د فیسبوک آیکن دی همدا نه د فیسبوک آیکن ده همدا ته خیر همدا د فیسبوک آیکن ده فرض کړه نو ګرینګ ټیک جوړ شاشه خو ته کلر بیک ګراوند هم واخیسته دا خو ما په خیال ډیپ کې واخیسته رنځ کدا شانتي راځي که صحیح حساب ده نو زه اوس راځم ګوره چې ورکوم دا ګوره تغیرات راځي ویني بل شانت شي نو زه غواړم دا سره لینک نو بس د دې نه کاپی کوم دا مې چې را کافي کړلو را بشم عادي سمپل چرته کې دغه ته همدې هایپر ریفرنس دی پیسټ کوم اوس راځم دلته اوس راځم خپل ویب سایټ ته نو بس اوس چې څوک ویب سایټ ته راځي او دغلته فرض کړه دا ما په لینک په آیکن کې راوستی او په هیډ کې هم دته خو دلته هیډر کې مې راوستی او لیست کې هر شي کې راوستی کلیک پې کوم ګوره د عکس کې دومره کمال شو په عکس کلیک کوو مونږ هلته کې وړي صحیح ده که نه عکس باندې کلیک کوو مونږ هلته کې وړي یو بل شی درته وایم هغه زموږ سره څه دی یو بل خبره زموږ سره دا ده یو بل اټریبیوټ د دې ټارګټ په نوم باندې ګوره چې زه کله په دې باندې کلیک کوم دا ګوره زما سره اوپن کېږي په همدغه کوم ټیپ چې ده په همدې کې ما سره اوپن شو خلاص شو همدا شانتې مې که نور کوم شیزونه ما دلته کې راوستي دي او زه کله کلیک کوم ګوره همدا د ما سره چیرته اوپن کېږي همدا شیزونه ما سره په همدغه پیج کې ګوره په دغه ټیپ کې اوپن کېږي وینئ زه وایم چې نه دا باید بل ټیپ ته لاړ شي چې کله په دې باندې څوک کلیک کوي دې ټیپ کې اوپن شي ځکه که ما شل شیزونه اوپن کول دا خو شل شیزونه نه راځي که نه زه وایم چې نه یو دنه دلته راشي بل ټیپ کې راځي بل ټیپ کې راځي دا به موږ په څه طریقې سره کوو د دې دپاره به تاسو داسې کار کوئ ښه داسې کار به تاسو کوئ را به شئ دلته کې دا کوم لینک چې ده د دې دننه انکرټیک دننه اټریبیوټ څه په نامه باندې ده ټارګټ په نوم باندې یو اټریبیوټ ده دې کې به تاسو سټارټ کوئ او دا ګوره صحیح شو انډرسکور دې ته ویل کېږي ثینک چې دا به راشي او منفي علامه ورته چې شي ورته انډرسکور دغه ده دا راغللو نو به تاسو داسې کار وکړئ چې بلینک به ولیکئ څه به ولیکئ بلینک ډایرکټ هم درته راځي ښه دا ګوره څنګه چې دلته کې راشم ګوره زموږ ټارګټ واخلو ټارګټ مو واخیستو او بلینک صحیح نو بلینک مې چې کړلو اوس که زه دلته کې دې باندې کلیک کوم په کوم عکس په هغه عکس باندې زه کلیک کوم ګوره دا به ما سره په بل ټیپ کې اوپن کېږي یو خو زموږ خپل ټیپ دا ده فیسبوک زما سره بل ټیپ ته لاړلو بله خبره زموږ سره دا راځي چې زه غواړم دغه بره چې کوم لینکونه موږ ورکړي دا هم زه دغه شانتې کړم ګوره بره کوم لینکونه چې موږ ورکړي دي دا هم باید دې طریقې سره راشي او دا وګوره اولنی چې کله موږ یوټیوب ته وړي دغه ده فیسبوک ته مې وړي که نه پیج ته زه وایم چې نه کله زه دې باندې کلیک کوم دا ما سره په همدغه کې مه خلاصوه چېرته یې وړه نوي ټیپ ته یې وړه نو اوس به دا ما سره په بل نوي ټیپ کې اوپن کېږي همدا ده ګوره دې باندې زه کلیک کوم ګوره بل ټیپ ته راوړه یو فیسبوک بل فیسبوک
خپل پیج مو سره هم دلته کې پاتې کیږي. نو دا یو بل اټریبیوټ دا اوس موږ سره انکرټیک چې څومره مې د وسو او توانه مې کېدل هغه کار مې درته پکې وکړلو. موضوع اصل کې بل څه خو غوښتل مې چې دا لږ ساده موضوع ده دا درته ووایم او زما هم لږ سره طبیعت ګډ وډ دي نه پس ډېر جالبه درسونه روان دي. ښه ټول درسونه ډېر مزیدار درسونه دي انشاءالله چې خوند به ترېنه اخلی او خوند به درته درکوي. که تاسو پکې اسایمنټ کوئ که هر څه کوئ ټول نه به خوند تاسو اخلی. او بل داسې کار به وکړئ چې دې کې مو اسایمنټ دا ده چې خپل ویب پیج کې به ښه ښایسته لینکونه جوړ کړئ، هغه ته به ډیزاین ورکړئ، هوور پې ولګوئ، وزټډ څنګه کېږي وغیره څنګه کېږي، تصویران او انکرټیک هغه تاسو لګولي ول تیاری کنې وغیره شیزونه مو راوړي وو. په دې ټولو باندې تاسو کوشش وکړئ چې لینکونه افلای کړئ. زه درته ځای جوړوم په ګوګل کلاس روم کې به هلته اپلوډ کړئ. مختلف شیزونو دپاره مختلف لینکس جوړ کړئ. تاسو چې کوم ویب سایټ جوړې کړي دي مخکې ډیزاینونه مو کړي دي هغه تاسو لینک کړئ، مختلف طریقو سره مختلف لینکونه ورته ورکړئ. نو دا و د نن ورځې درس. که څه پوښتنه وه څه مشکل و بیا ما ته وویلی شئ.